ساګه میدان وردګو کې له 10 ټنو زیات ګبین تولید شوی او د مالی وزارت وایي دوه ونیو کې 15 میلیارډ 540 میلیونه افغانۍ عواید راټول شوي دي. سلام ستړي مشئ پام وکړئ د مهال دوه لنډو او مهم خبرونو ته. سږکال په میدان وردګو ولایت کې له 10 ټنو زیات ګبین یعنې شات تولید شوي دي. دغه ولایت د کرنې او مالدارۍ رئیس ولید احمد تسل وایي چې دغه ولایت کې د شاتو مچۍ یو سل یو شپېته کوچني او لوی فارمونه موجود دي. د ښاغلي تسل په خبره دوی د شاتو مچیو روزنې سند د پراخېدو د مالدارۍ سکتور د پیاوړتیا په پار د شاتو مچیو روزونکو سره په ګډه هڅې کوي څو د ولایت کې د شاتو مچیو روزنې سند ته نور هم وده او پراختیا ورکړي. د نوموړي په خبره په میدان وردګو ولایت کې د 1 کیلو شاتو بیه له 300 تر 500 افغانیو پورې ده. د میدان وردګو ولایت د کرنې ریاست وایي چې دغه ولایت کې ډیری ایټالوي ډوله مچۍ دي چې په پسرلي دوبي او مني کې په بېلابېلو ولسوالیو او کلیو کې چې مناسبه هوا او چاپیریال ولري ساتل کیږي. په دې وروستیو کې په افغانستان کې د مچیو ساتنې او شاتو تولید کچه لوړه شوې چې په زیاته اندازه بهر په ځانګړې توګه ایران، پاکستان او عربي هیوادونو ته صادریږي. د مالیې وزارت وایي دوه ونیو کې 15 میلیارډ 540 میلیونه افغانۍ عواید راټول شوي. د افغانستان د مالیې وزارت وایي د روان مالي کال د کب میاشتې په لومړیو دوه ونیو کې 15 میلیارډ 540 میلیونه عواید راټول شوي دي. د دغه وزارت له لوري رسنیو ته په استول شوي پیغام کې راغلي چې له دې شمېر 614 میلیونه افغانۍ له مستوفیتونو، 1 میلیارډ 346 میلیونه له مالیاتي عوایدو، 801 میلیونه افغانۍ له غیر مالیاتي عوایدو او 2 میلیارډ 282 میلیونه افغانۍ له ګمرکونو څخه ترلاسه شوي دي. د مالیې وزارت چارواکي وایي چې د روان مالي کال له پیله د کب میاشتې تر 15 نیټې پورې عواید 90 میلیارډ 450 میلیونه افغانۍ شوي دي. دا د مهال لنډ او مهم خبرونه تر بیا ښې چارې ښه وختونه.